زړه چې مې ورکړو ما عنوان لوستې و، د چا په سترګو کې مې ځان لوستې و. مخالفت چې پرښتو کړی و، مخالفت چې پرښتو کړی و، هغوی د دې دور انسان لوستې و. بغیر دلیله د غندله مزه، بغیر دلیله د غندله مزه، تا مې په کوم ځای کې ایمان لوستې و. بیا ترېنه هم د خلاصي چل نه راتلو، بیا ترېنه هم د خلاصي چل نه راتلو، ګنی پریب مې د شیطان لوستې و. ځکه مې خوند له هر مانځه اخیسته، ځکه مې خوند له هر مانځه اخیسته، ما د مانو سره قرآن لوستې و. ځکه مې خوند له هر مانځه اخیسته، ما د مانو سره قرآن لوستې و. هیڅ ترقي مې یو سرکار نه غوښته، هیڅ ترقي مې یو سرکار نه غوښته، ګنی حکمت مې د یونان لوستې و. هیڅ ترقي مې یو سرکار نه غوښته، ګنی حکمت مې د یونان لوستې و. ګل چې یې واخیستو حساسه رانه، ګل چې یې واخیستو حساسه رانه، لکه تندی زما جانان لوستې و. مونږ سره نه ښایي ګلابه دا یو څو کارونه، مونږ سره نه ښایي ګلابه دا یو څو کارونه، مونږ سړي یو، مونږ نه واخله د سړو کارونه. مونږ سره نه ښایي ګلابه دا یو څو کارونه، مونږ سړي یو، مونږ نه واخله د سړو کارونه. زما به څه مجال وي ستا چې بېزتي وکړمه، زما به څه مجال وي ستا چې بېزتي وکړمه، تا شرموي په خپله ستا دا بې پښتو کارونه. زما به څه مجال وي ستا چې بېزتي وکړمه، تا شرموي په خپله ستا دا بې پښتو کارونه. په مونږ به هر ځای وي فراخه د سپرلو لمنې، په مونږ به هر ځای وي فراخه د سپرلو لمنې، چې د ګل خوی لرو کوو به د وږمو کارونه. په مونږ به هر ځای وي فراخه د سپرلو لمنې، چې د ګل خوی لرو کوو به د وږمو کارونه. ما همیشه اهل او حق سره اوږه وړې ده، ما همیشه اهل او حق سره اوږه وړې ده. ته یې ګڼې هسې د ډلو پرګنو کارونه. ما همیشه اهل او حق سره اوږه وړې ده، ته یې ګڼې هسې د ډلو پرګنو کارونه. لکه زما که د مزدور سړي بچی غرق یې، لکه زما که د مزدور سړي بچی غرق یې، دلته کې کیږي د شتمنو د بچو کارونه. لکه زما که د مزدور سړي بچی غرق یې، دلته کې کیږي د شتمنو د بچو کارونه. د هر سړي په برخه خپل کړاوونه پراته، د هر سړي په برخه خپل کړاوونه پراته. څوک انتظار کوي او څوک لري په غرمو کارونه. د هر سړي په برخه خپل کړاوونه پراته، څوک انتظار کوي او څوک لري په غرمو کارونه. زه د خدمت قائل په زور عزت نه غواړم، زه د خدمت قائل په زور عزت نه غواړم. حساس نه کیږي لمانه دا د خرو کارونه. زه د عزت قائل، زه د خدمت قائل په زور عزت نه غواړم. حساسه نه کیږي لمانه دا د خرو کارونه. مونږ سره نه ښایي ګلابه دا یو څو کارونه، مونږ سړي یو، مونږ نه واخله د سړو کارونه.